سيري د نړۍ د مشهورو سیرو پیژندنه او یاړونه یاړل خلک څنګه سترو موخو ته ورسیدل د دوی د بریا راز پڅ کې و په دې خبرونه کې د فکر او عمل د خواندانو ژوند ته کتنه کوو سيري د اتلانو هندار سلامونه او درناوی درنو بریدونکو له سپوږمۍ راډیو نه سیرې خبرونه ته ښه راغلاست. په نننۍ خبرونه کې مو د هیواد لومړی وزیر در پیژندلې ده. په دې هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. نننۍ څیره مو د افغانستان لومړنی وزیر محمد هاشم خان میوندوال دی. میوندوال هغه سیاستوال دی چې د تفکر پر محور یې د ډیموکراتیک سیاست دورانونه د خپلو هڅو په محراق کې راوستل. خدای بښلی میوندوال د حاجي عبدالعلیم زوی د غزنی ولایت په مقر ولسوالۍ کې زیږیدلی دی. هغه په قوم دینارخیل و. د هغه په اړه داسې هم ویل کېږي چې نوموړی ترک تبار و، پلار یې ملا و او تر ډیره پورې یې په سیمه کې امامت کول. د میوندوال میرمن غزنیچۍ تاجی کوه. د خدای بخښلی ژوند ته زما همکار لنډه کتنه کړې ده. محمد هاشم میوندوال د حاجی عبدالعلیم زوی د غزنی ولایت په مقر ولسوالۍ کې زیږیدلی دی. هغه په قوم دینارخیل و، پلار یې ملا و او تر ډیره پورې په سیمه کې امامت کاوه. نوموړي لومړنۍ زده کړې له خپل پلار نه په دیني علومو کې وکړې. داسې ویل کېږي چې نوموړي په دیني علومو کې هم پراخه مطالعه لرله. د شهید میوندوال په اړه مشهوره ده چې په قوم ازبک افغان و، مګر د نړیوالې ویکیپیډیا په حواله ویل کېږي چې دی اصلا ازبک نه بلکې دینارخیل و. محمد الله تبسم دینارخیل وایي چې دغه قوم په لویه کې غلجي دي او بیا دوی او توتاخیل سره ګډیږي. اول استوګنځای د پکتیا پټان ولسوالی ده چې د شپولی په نامه دره ده او هلته د دوی د نیکه دینار بابا زیارت دی. خو د دوی کورنۍ هم د ځینو اسنادو د تایید په اساس وایي چې ازبک افغانان دي. د غزنی د خلکو په روایت ویل شوي چې هاشم میوندوال د سمرقند و. سمرقند د ازبکستان دویم لوی ښار دی. دا چې د افغانستان په جنوب کې د شمال لخوا رالیږدېدلو ټولو خلکو ته ازبکان ویل، نو د مرحوم میوندوال د کورنۍ اصلي نسبت ته له کتلو پرته د هغه پلار حاجي عبدالحلیم ته ازبک ملا وویل شول. د میوندوال صاحب مور د غزنی تاجک میرمنه په د دوی کورنۍ ډېره شتمنه نه په پلار مرحوم یې په مقر کې امامت کاپو. نوموړي له دیني زده کړو وروسته ښوونځی پیل کړ چې د بکلوریا تر اخیستلو وروسته د 1924 نه تر 1945 پورې په هرات کې د اتفاق اسلام د اخبار مسؤول مدیر په حیث دنده ترسره کوله.
وروسته تر هغه بیا د انیس اخبار پر غاړه واخیست. د 1951 نه بیا تر 1955 پورې د دولتي مطبوعاتو امیر وو. میوندوال په 1955 کال کې د بهرنیو چارو وزارت د معین په توګه وټاکل شو. څو موده وروسته ډیپلومات شو. میوندوال په 1955 کال کې په انګلستان کې، په 1955 په پاکستان کې، او 1955 نه تر 1963 پورې د امریکا په متحده ایالاتو کې د افغانستان سفیر وو. د 1955 کال په اکتوبر کې کومخت چې تر پارلماني ټاکنو وروسته د نامعلوم اکثریت له کبله د حکومت جوړېدو کې ستونزې پیدا شوې او نارامۍ رامنځته شوې. پارلمان لغوه شو، جنگ جګړې شوې، او په دې اخوډب کې درې محصلین هم وژل شول. کوم وخت چې کابینه هم ملغا اعلان شو او د اساسي قانون ټولنې محمد هاشم میوندوال د صدر اعظمۍ لپاره نوماند وړاندیز کړ، پاچا محمد ظاهر شاه میوندوال ته دنده ورپه غاړه کړه چې د صدر اعظم په توګه کابینه تشکیل کړي. میوندوال وتوانې چې د محصلینو سره ښې اړیکې جوړې کړي. له همدې کبله دی د نومبر 1955 بیا د 1955 تر اکتوبر پورې د افغانستان صدراعظم و. میوندوال په 1955 کال کې د روغتیایي ستونزو له کبله استعفا ورکړه. شهید میوندوال په افغانستان کې د مدرنو افکارو د ترویج په برخه کې مساوات جریده چلوله. همدا ډول یې د ډیموکراتیک مترقی افغانستان ګوند بنسټ هم کېښود. د دغه ګوند د بنسټ په هکله ویل کېږي چې سوسیال ډیموکرات و. سوسیال ډیموکرات افکار د اجتماعي او جمهوریت پاله مفکورې له کورنۍ حسابېږي. میوندوال چې مساوات جریده راوایستله، له ده سره اختلافونه هم پیل شول، ځینو چې وروسته به یې یادونه وشي. له میوندوال سره د مخالفت لپاره مساوات جریده او سوسیال ډیموکراتیک افکار د فرصت هغه دوه فکټورونه وموندل چې په مذهبي توجیهاتو یې دی له سیاسي ماتې سره مخ کړ. که ساده وویو، میوندوال داسې حریفان لرل چې سیاست یې په مذهب ترې ګټل غوښتل، او همداسې وشول. د میوندوال هدف په افغانستان کې یو فرهنګي انقلاب ته لاره هوارول و چې پر فکر ولاړه پایه ولري. میوندوال چې کله د حبیبي لیسې 12 ټولګی تمام کړ، د مطبوعاتو په مستقل ریاست کې د انیس ورځپاڼې مدیر مقرر شو. بیا د اتفاق اسلام جریدې مسول مدیر شو. وروسته د مطبوعاتو په مستقل ریاست کې د دائر المعارف عمومي مدیر وګمارل شو، چې په همدې کال د همدغه ریاست مرستیال هم شو. لږ موده وروسته د علي حضرت محمد ظاهر شاه مطبوعاتي مشاور شو. یو کال وروسته یې د مطبوعاتو د مستقل ریاست تر غاړې شو. نوموړي له څو نورو دندو وروسته چې مخکې یادونه وشوه، د مودي په تیریدو په ایران کې د افغانستان سفیر او فوقالعاده استازی وټاکل شو. په دې اړه نقیب احمد عزیزی چې خپله هم د مقر دی، د خدای بخښلي میوندوال سه په اړه په خپله یو مقاله کې لیکلي: د مقر ولسوالۍ د خالمخیلو یعنی شاه عالمخیل اوسیدونکی مرحوم حاجی دوست محمد د میوندوال ټولګیوال او زما د پلار ماما پو. پلار مې مولوی عزیزالله ویخات د خپل ماما له خولې وایي چې د همغه مهال شاهي حکومت له میوندوال سره ډیر جوړ نه پو. وجه دا و چې آن شاهي خاندان ته د ده چټکه ترقي ښه نه ورلګېده. کله چې په مخور کې میوندوال ته کمپاین کېده، د مخور د جامع مسجد بنسټګر او خطیب مولوی عبدالرحمن او د خوماور مولوی صاحب چې وروسته د حامد کرزي د وخت یارګ امام و، حکومت ونیو او حاجی دوست محمد ترې پټ شو. هاشم میوندوال چې د قل اعوذ برب الفلق او الناس تفسیر لیکه، دوست محمد کاکا ته ویلي و چې درس مې له الف بې پیل کړی و، بیرته هم غذای ته راورسېدم. د ده منظور دا و چې علمي دایره د پیلو پای نقطه نه لري او یا نشي ټاکل کېدی. شهید میوندوال ځینې خواره واره آثار لري چې ملت، دین او عقیده، دیموکراسي، د دیرش پارې تفسیر شریف او نورې یادولی شو. یو لومړیتوب دا دی چې دغه کتابونه بیا خپاره شي. هغه وړاندې دا هم لیکلي چې د میوندوال په ناکامۍ کې د مجددیانو کورنۍ لوی نقش لرلی دی. د هرات سناتور محمد هاشم مجددي او د نور المشایخ محمد ابراهیم مجددي مخالفت چې ویل یې د ده نظریات له اسلام سره تعادل نه لري، د غزنی خلک دې ته وهڅول چې دی ناکام شي او پر ځای یې د ګیلان ولسوالۍ د اغوجان د کلي محمد اکرم خان کامیاب شي. د خلق ډیموکراتیک ګوند هم رقیب و. د خلق ډیموکراتیک ګوند هم رقیب و. میوندوال د ډیموکراتیک نظام طرفدارای کاو او دغه نظام د تفکر لمخې د اسلامي اساساتو په جوله کې راټول و.
په 1923 کې د کودتا په تور ونیول شو. د سپتمبر 23 او د 1925 کال د تلې نه هم وچې د دې مزنګ په زندان کې د داود خان په امر شهید کړای شو. په دې اکله هماغه وخت هم رسنیو شایعات خپاره کړه او ان تر اوسه هم د مرموز مړینې قضیه جنجالي پاتې ده. سمدا زهر چې د میوندوال په شکنجه او وژلو تورن دی یو ځای پر نصیر مهرین نیوکه کوي چې متفاوت اطلاعات ذکر کړي. مثلا ویلي دي چې د 1925 کال د میزان پر لسمه انیس ورځپاڼې په نیکټایي سره د میوندوال د ځان وژنې خبر خپور کړ. حال دا چې همدغه ګڼه اخبار مې مخې ته پروت دی. دلته یوازې نیکټایي نه ده پکې یاده شوې، بلکې نیلونی پارچه، کمربند، خوب کوټ او نیکټایي یاده شوې ده. صدیق فرهنگ د لوی ډوپری او انټونی ارنولد په حواله کاږي. د ظاهر شاه د دورې په پای کې سردار داود د خپل کودتا د پلان په پار خپل حریفان وار لمخه ختم کړل. په کابل نارت سایت کې د احسان لمر یو لیکنه خبره شوې. عنوان یې محمد اشرف میوندوال دی. د ګڼو تحلیلونو په اوږدو کې دی لیکي نکو د تا باندې میوندوال خودکشي حقیقت درلود. دا هر څه دروغ وو. هماغه سی لکه څنګه چې د عبدالملک عبدالرحیم زی د سیسا او توتیا دروغ چنپا. ډاکټر شکر الله کوهګدای په شادت میوندوال و موسی شفیق مقاله کې هم دغه راز لیکلی چې تر کومه ځایه چې بنده محمد هاشم میوندوال پیژن عادي د سست ارادې بنی آدم نه و چې خودکشي دی وکړي. په همغه لومړیو کې په کابل کې آوازه خپره شوه چې محمد هاشم میوندوال د داود خان په مستقیم امر د قدیر نورستانی او صمد اظهر لخوا شکنجه او په قتل ورسید. د دې مقالې په لړ کې تر دې وروسته د کی جی بی د ځینو ایجنټانو نومونه هم لیکي چې بیا صمد اظهر د فتح په مسار نوم ځینی افواهات پسې خبره کړل. محمد نجی ماریا په خپل کتاب شهید محمد هاشم میوندوال کې لیکلي چې د میزان پر نهمه تر دې مخکې چې د میوندوال د مرګ خبر خپور شي، یو پولیس افسر د کور ته ورغی او د میرمنې سلطانی میوندوال ته ویل چې د کابل ولایت مقام غوښتي است. حالت پر رسیدو ورته ویل شول چې سهار په 4 بجې ځان زنده کړی او کغواړی وی وی نه کولای شي. هغه ورته ویل ای خاینانو، هغه مو وژلې اوس وای چې ځان وژنه کړې. میوندوال له خودکشي نفرت درلود. حالت د مرحوم میوندوال په حواله ویل شوی چې له کودتای خورا کرکه لرله. د میوندوال په باور کودتای او سیاسي غلا او چور او چپاول دی چې څوک سپاسی او نظام ونړوي. میوندوال په 1918 کال کې د مترقی ډیموکرات جمعیت په نامه ګوند جوړ کړی. دا ګوند د پاچاهۍ په مقابل کې چپای ګوند و. هدف یې پارلماني ډیموکراسي او مترقی سوسیالیزم و. کوم وخت چې دی د دوهم ځل لپاره د صدر اعظم په توګه وټاکل شو، ډیر ژر یې د مخالفینو د مداخلې له امله صدر اعظم له لاسه ووته. په 1923 کال کې واک ته د سردار محمد داود خان له رسیدو سره د نوموړي پر ځای بل څوک وګمارل شو. په دې وخت کې میوندوال او سردار عبدالولي خان ونیول شول او بند ته ولېږدول شول. بهانه دا وه چې میوندوال په کومه کودتا کې لاس درلود. دا چې دی واقعا په داسې پلانونو کې شامل و او که نه، د ده تر مرګ پورې معلومه نه شوه. د محمد هاشم میوندوال سره 40 نفره نور هم بندیان شول. له هغې جملې نه د هوایي ځواکونو قمندان، دوه جنرالان، 15 نور لوړ پوړي صاحب منصبان او یو د پارلمان غړی هم شامل و. د څېړنو له مخې ویلی شو چې خدای بخښلی میوندوال په 1923 لمریز کال کې څو ورځې تر رسمي محاکمې د مخه په بندیخانه کې ووژل شو. د هغه وخت په بندیخانه کې مړ شو چې پرچمیانو د کورنیو چارو وزارت کې لوی قدرت درلود. له همدې کبله پرچمیانو په کابل کې ګنګوسې رامنځته کړې چې ګواکې محمد هاشم میوندوال په بندیخانه کې ځان په خپله نیکټایي غرغره کړې او ځان وژنه یې کړې. خو په اصل کې خدای بخښلی د صمد اظهر تر وهلو ټکولو لاندې په شهادت رسیدلی دی. صمد اظهر یو پرچمی پولیس منصبدار و. جسد یې تر مرګ وروسته ورک شو. په 2001 کال کې تر ډیرو تحقیقاتو وروسته معلومه شوه چې د میوندوال جسد په هغه وخت کې د پولیسو لخوا په شهدای صالحین کې خاورو ته سپارل شوی و.
اوریدونکو نننۍ خبرونه مو هم دومره و، تر بیا چیرې د خدای پامان.